Gramano Katunko, Pastun Pengi Tarafna, Mir da Program Tesita Urande Kai, o Mir Sara da Kema, Mir Dua Der Grun, Odrona, Nelmona, Rogali de Peshawari na Stina, Mir Dr. Hamdari Tersai, o Isa Zaiseb, o Mir Grun Margara Mia Janawase, Bani se não estiga a tem, o Bani Mosdigar na Fando Hali, o Dr. Sebo, Bani Mosdigar Serangue, Juan Kai, Bani Mosdigar, you of the parte para o parque, que é John Desiat, que é o Ane, como que é o Speedy, como que é o Lidi, o Zama Pachel da Portugal, de Tule, Verde Portugal, que é o Aizane, que é a cada dia acima da. Se alta que tinha da mele, o Mazigar, a Waneda, a Tanca, o Salmão, o Salcuno, o Mande, o Parcuno, que é da Tinera da Juan Nakhani Khalil. Se pudesse alat que não sabe o Bano que tinha da Shimali Waziristan, tinha o Mazarguno, o Palpur, que não era Jeff Koroshimi, o Cardual, tinha a Gamunta que era ali. O Daga Darduno, o Daga Taklipuno, o Daga Arsaba, o Jutire, a Eu não sei se você está fazendo isso. No agora porque o líder ou para dar aqui chide que a gente que chega por estando por chide para dar aqui se por um partido chide não estamos a fazer por um ano chide em Juan ou se can por um chide da aqui a mazebi se com dois uns ali mandar ou por doar e agora o líder o absurdo que para dar chida que a imaratuna da mazebi chide agora administration e o governo será ali ou governo chide agora da que tal por ali Eu não sei se você está fazendo isso. او دی نور مزبونو دخل په سره دو سی دو چیرې په دې کې چیرې سمره برداشت دی او هغه موږ د شوقي او د پښتنو چیرې هغه سیکولر اپروچ دی هغه دنیا ته رسیدي په دې حالت کې چې اوس څه مطلب د زارا شي او دغه عمارتونه او دا چیرې په دغه حال کې وویني هغه به خامخا دا سوچ کوي چې د خلکو چیرې د خلکو په دې کې چې اس قسمه رول نشته دی ټول رول چیرې هغه د ایډمنسټریټیو پاور دی او هغه په کار دی چې په دې باندې چیرې Eu não sei se você está fazendo isso. ما په خیر ډاکټر صاحب چې کوم خبر وکړا ډیر په ډیټیل باندې هغه وکړا زه خو بدر دا چې زه د بنو په کلو کې ننو ګرځېدم زمان اوس هلته تېره شوله نو د بنو خو خیر اول یو تاریخي حیثیت شته زمونږ په زمونږ د پښتنو په تاریخ کې په ډېرو حوالو سره دی د ټولو نه غټه حواله چې ده زمونږ د تاریخي اهمیت چې د بنو دی نو هغه د بنو کوم ریزولوشن چې دی د پښتنو په تاریخ کې د 1947 چې د پښتونستان هغه دې بنو د خاورې نه دلته پاس شوی دی په دې خاوره باندې په هغې باندې جرګه شوې ده نو یو اهمیت د دې دا دی دویم چې ډاکټر صاحب څنګه خبر وکړه چې یاره دلته یو ډېره لویه مذهبي رواداري وه پښتنو یو سیکولر دغه چې وو دا تصویر موږ د بنو کې ملاوېده تاریخي توګه باندې خو د بده مرغه هغه شی چې دی تر ډېره حده پورې ونه ساتلی شو او داسې څه د پالسو وجې د ریاستي پالسو د وجې چې دی نو نن څه ډاکټر ډاکټر صاحب خبر وکړه چې یاره په مندرو کې نسوار خرڅېږي او بلکې په هغه کې نکلي چې ټکېږي نو دا یو بدبختي وه چې موږ سره وشوه زه نن چونکې په بنو په کلو کې ګرځېدلی یم نو په کلو کې هغه پښتو ژوندی ده هم هغه پښتانه خلک دی هم هغه حجرې دي هم هغه بیټکونه دي هم هغه ناسته ده یوه بدبختي چې ورسره شوې ده هغه د معیشت په حواله باندې ده چې د خلکو
زیات کم ډیر مطلب زبرته وې مچیر څنګه چې دا روډې د پاره ژوند کې د په دې کلو کې نو هغه یا مسافر دي زیات تر خلک په امارات کې دي یا په سعودي کې دي مډل ایسټ کې ناست دي نو دا هم د دې خلکو د سیاست یا د دې معیشت منطقې چیره دا کمزورې دي خو د هغې د دې هر څه باوجود یا د دې اوس دلته کوم سیکیورټي مسله پاتې شو ده د دې حالاتو د وجه باندې دلته څومره آی ډي پیز وغیره دا راغلي دي دا هغې د هغې باوجود چې موږ دلته د دې مازیګر وګورو دلته موږ جون وینو دلته موږ موسیقي واورو دلته موږ اترلو نه وي مستیانې نو دا هم د دې خلکو هغه سایکي چې ورته موږ یو ډاکټر صاحب ناست دی بیخه پوهېږي دا د خلکو اوریجنل سایکي موږ ته ښیي چې یاره په اصلیت کې د خلک داسې دا مست دی وطنې کوي دوی نغمې وایي دوی سندرې وایي خو د حالاتو او دغه د ساحل صاحب خبره چې کوم جبر شوی دی کوم نازولی جبر شوی دی نو د هغې د لاسه لږې ډېرې ستونزې شته دغه شته مسلې شته خیر کې چې داسې په ټولو پښتونخوا کې داسې مازیګري ومنځلې شي څنګه چې په بندو کې دي میا صاحب لکه ستاسو خبره چې دا د اتڼونو وطن دی دا د سندرې وطن دی د نغمې وطن دی او د رباب وطن دی ډېره ډېره مننه پښتون ټایم سره دی.